Assalamualaikum warahmatullah. Welcome back to Jaymalan Academy. Ahmad Yusuf Safi, your English lecturer. In previous lecture, we talked about the alphabet letters and types of alphabet letters with all details. But in today's lecture, I'm going to teach you the compound letters. څنګه چې په دې درس کې مو د alphabet letters types ویلي او همدارنګه د پښتو ژبې د تورو مشابهت د انګلیسي ژبې له تورو سره د هغوی څخه بعض ځینې داسې توري موږ پښتو کې لرو چې هغه په انګلیسي ژبه کې داسې غږونه نه ورکوي. نو دې خاطر موږ څه کړي دي، بیا compound letters پیدا کړي دي او compound letters موږ څه کړي جوړ کړي دي چې هغه څه موږ سره پښتو کې موږ سره مرسته وکړي چې د هغوی په تلفظ کولو کې موږ ته لږ اسانتیا راشي. خو په انګلیش کې بیا چې دي دوی چې کومه سي میډ شوي دي، کومه جوړ شوي دي، هماغسې پروناونس کېږي. خو موږ په پښتو کې د خپل ځان د هوساینې لپاره د پرونانسیشن لپاره موږ داسې شی کړي دي او میډ کړي دي. اوس هم راځو what is compound letters. compound letters ته ویل کېږي یا ترکیبي توري څه ته ویل کېږي. لکه څرنګه چې له نوم نه معلومیږي دوی چې دې موږ سره ترکیبي ستایل کېږي، جوړ شوي دي یا ترکیب شوي دي د دوه یا څو letters یا توري سره یوځای شوي دي، بیا موږ ته څه کړی دی، یو compound letters سره جوړ شوی دی. ښه اوس راځو چې څه ته ویل کېږي compound letters. are those letters هغه توري دي which are composed کوم چې جوړ شوي دي یا کمپوز شوي دي، ترکیب شوي دي of two or more letters د دوه یا د دوه څخه د زیاتو تورو څخه. لکه څه شی for example موږ وایو for example ch څه غږ ورکوي د چ شین او کاف غږ ورکوي. لکه څه چ غږ cheer شین غږ لکه machine k کې لکه school. همدارنګه بل اگزامپل ورکوو لکه sh د څه غږ ورکوي د شین غږ ورکوي. لکه ship او sheep. ها بل راځو cage د څه غږ ورکوي د خ غږ ورکوي. لکه خان موږ په پښتو کې دا خان تلفظ کوو، خو په امریکن چې دي یا خپله نیټیو سپیکر چې دي هغوی بیا عادي ډول هغوی په خپله can تلفظ کوي. لکه موږ وایو راشد can، نو هغوی چې دي موږ د خپل ځان لپاره پښتو کې داسې تلفظ کوو. بل راځو g چې راشي د غن غږ ورکوي. لکه غني g چې راشي لکه غني. همدارنګه p چې راشي د ف غږ ورکوي. لکه photo داسې. بل راځو zh کله چې راشي دا څه غږ ورکوي د ژ غږ ورکوي. لکه زلا روژه. بل راځو tion چې راشي د څه غږ ورکوي د شان غږ ورکوي. څه شی شان. لکه وایي education completion دا د څه غږ ورکوي د شان غږ ورکوي. او بل چې راشي sion چې کله راغی نو دا د ژن غږ ورکوي. څه شی ژن. vision څه ته ویل کېږي لیدلوری یا لیدنه. او double sion چې کله راشي دا بیا د شان غږ ورکوي. څه شی د شان. لکه expression mission دا چې د څه غږ ورکوي نو د شین غږ ورکوي. بل راځو د sient چې کله راشي د شنت معنا ورکوي. څه شی شنت. لکه ancient. بل راځو tu چې راشي د چ غږ ورکوي. لکه future. دا راځو subject pronoun وایي چې subject pronoun څه ته ویل کېږي. د هغه څخه مخکې باید تاسو دوه شیانو باندې سره اشنا واوسئ چې هغه یو subject دی بل pronoun دی. دا څه لپاره استعمالیږي. what is subject. بعضې خلک درته وایي که نه subject څه شی دی، تاسو ورته څه شی کوئ ورخطا کېږئ. نه take it easy اسانه هېڅ خبره هم نشته. subject is the starter of a sentence. subject د یو جملې شروع کوونکی دی. صحیح ده. یا موږ وایو په پښتو کې فاعل څه ته ویل کېږي، د یو کار سرته رسوونکي ته فاعل ویل کېږي. مثلا زه چک کوم، جوګینګ کوم، منډې وهم، دا څه شو رننګ. دا چې دی موږ سره کار څوک سرته رسوي. زه سرته رسوم که نه، نو زه د کار سرته رسوونکی شوم. زه څه شوم کار سرته رسوم، نو زه څه شوم سبجیکټ شوم. دې د خاطره موږ څه ورته وایو فاعل وایو. یا فار ایگزامپل بل مثال ورکومه زه یوسف یم، زه څه یم یوسف یم. دلته خو ما کوم کار سرته نه دی رسولی که نه، فقط چې کومه خپل ځان په اړه خبرې کوم، نو دلته هم زه سبجیکټ شوم. نو سبجیکټ موږ کومه تعریف او سبجیکټ داسې یو کلمه ده چې موږ ته د یو کار کوونکی یا د چا په اړه چې خبرې شوي دي هغه کس موږ ته راښایي. سمه ده. او په انګلیش کې ورته ډېر مین ډیفینیشنز دي. subject is the doer of an action, subject is the starter of a sentence. ډېر زیات تعریفونه دي ورسره. ښه اوس راځو pronouns ته ویل کېږي. ضمیر څه ته ویل کېږي. په پنځم صنف کې زموږ یو استاد و، هغه موږ ته داسې تعریف کړی و ضمیر وایي د بصیر پلار دی مقام خان کې اوسېږي. خو داسې نه ده، هغه موږ سره فقط جوړ کړی ټوکې کړی. صحیح ده. ها اوس راځو موږ pronoun صحیح تعریف اخلو چې pronoun څه ته ویل کېږي. pronoun وایي داسې یو کلمه ده چې د نوم پر ځای استعمالېږي او د نوم د تکرار مخنیوی کوي. اوس هم راځو د pronoun تعریف موږ اخلو چې pronoun صحیح تعریف څه دی. pronoun داسې یو کلمه ده چې د نوم پر ځای استعمالېږي او د نوم د تکرار مخنیوی کوي. په انګلیش کې به څنګه تعریفوو. pronoun is a word which is used instead of noun. کوم چې د نوم پر ځای استعمالېږي to stop its repetition چې د نوم د تکرار مخنیوی وکړي.
تاسو ذهن ته به دا خبر راځي چې کله سبجیکټ موږ سره یو اسم کېدلی شي نو ضمیر ته څه ضرورت دی ضمیر ولې راځي او چېرته استعمالیږي why we use subject pronoun یا why we use pronoun in where we use pronoun کله موږ pronoun استعمالوو او ولې pronoun استعمالوو تاسو څه پوښتنه وکړي where we use pronoun موږ pronoun چېرته استعمالوو تاسو ورته وایي instead of noun د نوم پر ځای استعمالوو ولې استعمالوو why we use pronoun ولې pronoun استعمالوو چې stop its repetition چې د نوم د تکرار مخنیوی وکړي نو چې کله تاسو دغه څه سوالونه ځواب کړه نو تاسو چې یاستئ بیا په انګلیش کې ماسټران استئ صحیح ده او اوس راځو زمونږ اصلي موضوع چې دا سبجیکټ پروناون تاسو د دوه نومونو سره اشنا شوئ اوس راځو په خپل مین آیډیا یا مین سبجیکټ باندې موږ خبرې کوو چې دی سبجیکټ پروناون سبجیکټ پروناون څه ته ویل کېږي ډیفینیشن تعریف یې اخلو those pronouns هغه ضمیرونه دي which are used کوم چې استعمالیږي instead of a subject د subject په حیث د فاعل په حیث in a sentence په یو جمله کې for example راځو لکه څه لپاره موږ دا استعمالوو دې لپاره چې موږ څه شی کوو د نوم د تکرار څخه مخنیوی وکړو بار بار د یو چا نوم پکې ذکر نه شي نه غواړو چې یو څوک پکې بار بار په یو خبره کې څه شي موږ سره یاد شي او خلک موږ سره بور شي for example زه لیکم ولی is my friend ولی چې دی زما ملګری دی ولی is my friend ولی زما ملګری دی he is a doctor هغه چې دی موږ سره ډاکټر دی ګورې ولی موږ سره د چې په جمله کې سبجیکټ دی که نه خو دلته موږ سره راځو د ولی پر ځای دې دپاره موږ سبجیکټ پروناون لرو چې هغه چې دی موږ سره he دی نو د he موږ سره څه شو دا سبجیکټ پروناون موږ د he د څه لپاره استعمال دی دپاره چې د نوم د بار بار تکرار څخه موږ مخنیوی وکړي لکه وایم ولی is my friend ولی زما ملګری دی ولی is a doctor ولی یو ډاکټر دی ولی is a good doctor دا اوس چې موږ ولی بار بار استعمالوو داسې چې لږ خسته کون راځي دې خاطر موږ څه وایو ولی is my friend he is a doctor ولی زما ملګری دی او هغه یو ډاکټر دی بل مثال راځو علي and ولی are friends علي او ولی چې دی موږ سره friends دی او بل سره ملګري دي که غواړم دوی په ځای سبجیکټ پروناون استعمال کړم نو هغه به موږ سره شي they study English together دوی یو بل سره دوی انګلیسي وایي یو بل سره یا شریک ډول سره چې انګلیسي وایي نو ګورئ د علي او ولي دپاره موږ څه استعمال کړل دلته سبجیکټ پروناون څه وکړه them استعمال کړه اوس راځو وایو چې سبجیکټ پروناون څو دانې دي په شمېر له لحاظه subject pronouns are 7 in number subject pronouns څو دانې دي موږ سره اووه دانې دي په انګلیش کې چې کوم کوم دي موږ سره they are دلته راځو هر یو ګورو he د څه لپاره استعمالیږي he موږ سره چې دی هغه نارینه څه معنا ورکوي هغه نارینه د نارینهو دپاره استعمالیږي صحیح ده لکه زه وایم he is Ali هغه څه دی موږ سره هغه علي دی she د څه لپاره استعمالیږي ناسو لپاره استعمالیږي ښځینهو دپاره استعمالیږي لکه وایم she is Asma هغه څه ده هغه اسما ده نو she موږ سره څه شو په دې کې subject pronoun دی او دا موږ سره verb شو دا complement شو موږ سره نو ګورئ دا څه شو موږ سره د لپاره استعمالیږي it هم راځو it د بیجانه شیانو لپاره استعمالیږي او بل څه دی کله د یو څه په جنسیت باندې موږ نه پوهېږو چې دا د هغه جنسیت مذکر دی که مؤنث دی نو په هغه وخت کې هم تاسو کولی شئ چې it ورته استعمال کړئ for example د حیواناتو لپاره چې موږ د هغوی په جنسیت باندې کله نه پوهېږو چې دا مذکر دی که مؤنث دی تاسو کولی شئ ورته it استعمال کړئ بل راځو I د څه لپاره استعمالیږي I چې دی د زه مطلب چې دی زه د first person subject pronoun لپاره استعمالیږي د متکلم لپاره استعمالیږي لکه وایم زه I am a student I am a teacher I am Yusuf دا ټول د څه لپاره استعمالیږي د دې لپاره ښه you راځو you د دوه د اوس هم راځي you ته you د مفرد لپاره هم استعمالیږي او د جمع لپاره هم استعمالیږي لکه وایم you are a student ته یو شاګرد یې او وایم you are students تاسو شاګردان یاستئ نو د مفرد لپاره هم استعمالیږي او د جمع لپاره هم we د څه لپاره استعمالیږي دا هم first person subject pronoun دی خو دا plural دی لکه وایو موږ څه لپاره for example وایم we are teachers موږ څه یو استادان یو نو دا څه موږ سره د زیاتو کسانو لپاره استعمالیږي د څه لپاره استعمالیږي دوی یا هغوی دا هم د third person subject pronoun دی subject pronoun دی چې د ډېرو اشخاصو لپاره استعمالیږي for example they are my students دوی زما شاګردان دي they are my classmates دوی زما همصنفیان دي دا چې د دې لپاره استعمالیږي اوس هم راځو د word section دا word section کې موږ تاسو لغتونه لیکلي زه وایم تاسو هم پسې تکرار کړئ صحیح ده box bottle bag button watch clock زه اوس وایم تاسو ورته غوږ ونیسئ box bottle bag button watch clock اوس هم راځو پښتو معنا ته box معنا بکس bottle معنا بوتل bag معنا بکسه button معنا بټن یا تکمه watch معنا لاسي ساعت clock هم دیوالي ساعت
او سرزو ساسو د هومر بخشتا هومر مزاده چې سبجیکټ پروناون کې به تاسو شو کې یو ایگزامپل ولیکئ او همدارنګه په دې لغاتونو کې هم تاسو شو کې یو ایگزامپل به جوړ کړئ او موږ ته په واتس اپ ګروپ کې راولېږئ. ډېر زیات مننه.